بالکل دا وخت زه په پاک افغان شهر باندې موجود یم. تاسو وینئ چې ګڼ شمېر خلک راوتلي پاک افغان شهر ادار قسم مدرب ته بره بنده کړې ده. دلته د علاقې خلک د علاقې چې کوم خلک دي هغو سره به خبرې اترې کوو چې پاک افغان شهر هم بند کړی ولې هم بند کړی ده څه مطالبې هم دي. نو راځئ چې د هغو سره په دې حواله سره تفصیل خبره اترې کړو. مشره پاک افغان شهر هم بند کړی ده څه مطالبې هم دي؟ ډېره مننه تاسو ټیم مې راکولو. شهر خو هم داسې بند کړی دو که نه چې په 50 ګنټې کې 10 منټه بجلی نشته. دلته داسې ټویلونه دي چې په هغه باندې سولرایزیشن نشته دی بجلی ته دي. نو چې بجلی راپرېنی دا ټویل به څرنګه اوبه ورکوي؟ موږ زنانه تقریبا چې 2-3 میلیونه لرې 20-20 لیټر پیپې په سرو باندې اوبه راوړي. موږ ته ډېر سخت مشکلات دی. موږ زم هم شو خو موږ ته یوې روپۍ سهولت میلاو نه شو. باقي چې کوم دی موږ مینا او ایم پی ایس ای باندي هغه په خپلو ګرمو بشترو کې پرتې وي. دلته یې کوم هسې په زلالت کې اخته دی. موږ له چې بجلی راپرېنی دي موږ سره پخه معاهده ونه کړي. 50 ګنټې کې ته مالا 15 منټه بجلی نه راکې. څله د زه سټیټ اوسېدونکی نه یم. ما سره پاکستان شناختي کارډ نشته. زه همسایه راغلی یم، مهاجر یم. دا درېیمه څلورمه پیره شه چې موږ روډ دلته بند کړو. حکومت ته به هم پته لګي تاسو ټولو ته. دا نن روډ چې موږ بند کړی موږ سره به پخه معاهده کې په سټام باندې چې تاله به په 24 ګنټې کې زه دره بجلی ورکړم. کرکۍ یې ډېره ښه او که نه رکوي موږ نه روډ ویچات کړي. موږ په یو قسم دا روډ نه خلاصوو. دلته یو بل یو مشر هم راسره ول. ده سره به هم خبرې اترې کوو چې دا په دې حواله سره څه وایي. مشره ته په دې حواله سره څه وایي؟ ډېره مننه تاسو چې موږ دومره ټیم راکړو. خو لکه خبره دا وه چې دلته کومه مسله موږ روډ بند کړی و. تاسو پخپله راغلي و، میډیا ته هم راپورټ پیش کړی و. شفیق شیر صاحب راغلی و. شفیق شیر صاحب دلته بجلی والا راغوښتي و. هغه و چې ما ورسره په شپږ ګنټې فیصله وکړه چې په 24 ګنټې کې به شپږ ګنټې بجلی وي، نوره به نه وي، نور به تاسو روډونو بندېدو سره څه کار نه وي. په شپږ ګنټې کې شپږ منټه اوس بجلی نشته. اوس خو داسې نمبر چلو شو چې دوه ورځې بجلی وي، دوه ورځې نه وي، جمپرې کټوي. اوس چې د پرون نه موږ کوم نمبر چلو شوې په هغې کې هم بجلی نشته. نو دې نه څه پیدا شوه؟ هېڅ پیدا هم نه شوه. بجلی والا که پیسو ته اړلي خو پیسې نشته دی. وابډې والا پیسې غواړي، پیسې خو نه ورکوو. وله که په دغه لینډ باندې راسره چلیږي ښه او که نه مزرینې لینډ دی ویچاتې کې موږ ته خپل لینډ پرې بله طریقه نشته. مزرینې په لینډ باندې لانجاو حکومت ته مهرباني وکړي، ایم پی ای هم وکړي، ایم این ای هم وکړي چې دا مزرینې لینډ د موږ نه ختم کړه. ډوې ورکړي دي، تارونه نه ورکوي. ورکوله چې موږ نه لانجه ختمه شي. تا خو موږ ته غم جوړ کړی دی. والسلام. تاسو د دغو مشرانو خبرې واورېدې. مشر خبره وکړه دلته داسې ټویلونه دي چې هغو باندې سولر سیستم نشته چې موږ کومې زنانې هغه په کیلومیټرو کیلومیټرو باندې په سرونو باندې اوبه راوړي. یقینا ډېر سخت مشکلات دي، یخنی و. مشر دا خبره هم وکړه چې دلته موږ سره دا معاهده کړې وه چې دلته به تاسو ته په 24 ګنټې کې شپږ ګنټې بجلی درکولی شي. خو په هغه باندې دو ورسره هېڅ قسم داسې هغه ونه کړل. هغه لوټشې ټنګوس په 24 ګنټې کې 10 منټه بجلی هم په 24 ګنټې کې نه دي. ایم این ایم پی ایس سینیټر باندې هم مشر ټکونه وکړه چې دا هم اوسه پرې په دغه مسله کې بالکل ناکام دي. دو خلکو دا مطالبه چې کومه پورې دغه ظالمانه لوټ شېټنګ نه ختم کړی نو موږ پاک افغان شهر د هر قسم ټریفک ته هر قسم ټریفک ته برابر نه ساتو.